تېره شوې ویډیو کې دا مونږ پیژندلي وو چې ګیسز ایکسچینج څه شی دی او بیا د هغې ډفرنټ میتھډ مونږ ویلي چې دا ډیفیوژن پروسس باندې کیږي. صحیح ده؟ دغه ټولې قصې مونږ کړې وې. بیا مونږ بریتینګ او ریسپایریشن دا قصه هم مونږ کړې وه. صحیح شوه؟ ناو مونږ ګیسز ایکسچینج په څه کې وایو؟ په پلانټ کې. په پلانټ کې ګیسز ایکسچینج څنګه کیږي؟ مطلب ایکسچینج اف ګیسز په پلانټ کې څنګه کیږي؟ نو پلانټس که مونږه جنرالي کلاسیفیکیشن مونږ وکړو د پلانټس، نو پلانټس کې زموږ سره ایکویټیک پلانټس هم راځي او بل لینډ پلانټ راځي. هغه پلانټ کوم چې په واټر کې، صحیح ده، اوبو والا چې کوم وي هغې ته مونږه ایکویټیک پلانټس وایو. او کوم پلانټس چې زموږ سره په دې ځمکه لینډ باندې دې ته وایي لینډ پلانټ. صحیح ده؟ نو اوس به مونږ دا پیژنو چې ګیسز ایکسچینج په ایکویټیک پلانټس کې څنګه کیږي او ګیسز ایکسچینج په لینډ پلانټ کې څنګه کیږي. که مونږ جنرالي وګورو نو په ایکویټیک پلانټ کې ګیسز ایکسچینج د ډیفیوژن په پروسس باندې کیږي. صحیح ده؟ ډیفیوژن پروسس باندې داسې کیږي چې د هائی کنسنټریشن نه به لوور کنسنټریشن ته، ځکه ډیفیوژن پروسس خو تاسو پیژندلی وو. صحیح ده که نه؟ نو ګیسز ایکسچینج به په ایکویټیک پلانټس کې په ډیفیوژن پروسس باندې کیږي. صحیح ده؟ او که مونږه د لینډ پلانټ خبره وکړو، ګیسز ایکسچینج په لینډ پلانټ کې څنګه کیږي؟ نو په لینډ پلانټس کې زموږ سره ګیسز ایکسچینج په مختلفو طریقو سره کیږي. مختلف سټرکچر دي لکه CO2 O2 دا دې ته مونږ ایکسچینج وایو که نه، چې اکسیجن څنګه دننه ځي او کاربن ډای اکساید څنګه اکزیل کیږي. انهیلیشن اکزیلیشن څه کیږي؟ صحیح ده؟ سوري په دې کې خو انهیلیشن اکزیلیشن دا ایر څنګه انټیک کیږي او څنګه ریموف کیږي. صحیح ده؟ په پلانټ کې دې ته څه وایي؟ ګیسز ایکسچینج وایي. اوس په لینډ پلانټ کې مونږ دا پیژنو چې په لینډ پلانټ کې ګیسز ایکسچینج څنګه کیږي. نو په لینډ پلانټ کې ګیسز ایکسچینج په مختلف سټرکچر باندې کیږي. یو ته وایي سټومیټا، بل ته وایي لینټسل، نمبر 3 دی زموږ سره روټ هیر. ٹھیک شو؟ اوس راځو سټومیټا. سټومیټا څه شی دی؟ سټومیټا چې دی که نه دا سمال پورز وي په لیوز کې. فار ایگزامپل مونږه لیف راواخلو که نه، سټومیټا اوس مونږ پیژنو چې سټومیټا څه شی دی. فار ایگزامپل مونږه ینګ پلانټ سټیم نو مونږه لیفز راواخلو او دا مونږه زوم کوو دا سایډ یې. صحیح ده؟ دا به مونږ ته داسې ښکاري. نو دا سټومیټا چې ده دا سمال پورز دي. صحیح ده؟ او ایچ سټومیټا چې ده دا سراونډډ وي په 2 سیل باندې، لکه یو سیل دا دی یو سیل دا دی. دوو سیلونو په منځ کې چې کوم ایریا ده دې ته وایي سټومیټا. سټومیټا سمال پورز دي. دا سټومیټا په کوم ځای کې پریزنټ ده؟ دا سټومیټا په لیوز کې پریزنټ ده. او دې سیلز ته څه وایي؟ دې ته ګارډ سیل وایي. اوکې، GUARD ګارډ سیل. صحیح ده؟ دې ته څه وایي؟ دې ته ګارډ سیل وایي. او دا پورز چې کوم دی که نه اصل کې دا سټومیټل پورز دی. ښه، ګورئ کله چې مونږه لیف راواغستو دا مونږه زوم کو، مطلب دا ایریا ورته واغسته یا مایکروسکوپ یا څه کې دا مونږه زوم کړه که نه، دا به مونږ ته داسې ښکاري. اوس داسې به مونږ ته څنګه په دې کې به مونږ ته سټومیټا څنګه معلومیږي؟ نو ګورئ دا سټومیټا چې دا سراونډډ ده، مطلب د دې نه غیر چاپېره څه دي؟ د دې نه غیر چاپېره 2 سیل دي که نه. ګورئ دا سټومیټا ده، دا سټومیټل 4 دی، د دې نه غیر چاپېره 2 سیل دي. دې سیلز ته څه وایي؟ دې ته ګارډ سیل وایي. او ګیسز ایکسچینج چې دی په لینډ پلانټ کې، نو یو سټرکچر پکې دا دی چې ګیسز ایکسچینج په لینډ پلانټ کې څه کیږي؟ سټومیټا کیږي. CO2 انهیل کیږي او O2 اکزیل کیږي. صحیح ده که نه؟ ها، د دې سټومیټا په ذریعه باندې اکسیجن انټر کیږي. فار ایگزامپل که په پلانټ کې څه کیږي؟ ریسپایریشن کیږي. ریسپایریشن کله کیږي نو دا اکسیجن چې دی دا انهیل کیږي. صحیح ده؟ په دې سټومیټا باندې کیږي. او ریسپایریټري سنټر ته، ریسپایریټري سنټر ته مین مایټوکانډریا ته
مایټوکانډریا ته ځي، هلته کې څه کېږي، هلته کې اکسچینج کېږي، صحیح شو، ریسپایریشن کېږي. او که فرض کا کوم کاربن ډای اکساید چې جوړیږي که نه، او فرض کا دا کاربن ډای اکساید یوز نشي په فوټوسنتھسس پروسس کې یوز نشي، نو دا به بیا په دې پور باندې په سټومیټل پور باندې بهر ته اکسیل کېږي. په خبره پوه شوئ؟ په پلانټ کې، په لینډ پلانټ کې ګیسز ایکسچینج په مختلفو سټرکچرو باندې کېږي. یو هغې کې دی سټومیټا. سټومیټا څه شی دی؟ سټومیټا چې دا دا سمال فورس دي په لیوز کې، ینګ لیوز کې، صحیح ده، دا په لیوز کې فورس دي، صحیح ده. او ایچ سټومیټا چې دا دا سراونډډ ده، د دې نه غیر چاپېره څه دي، 2 ګارډ سیل دي. تاسو وګورئ، یو ګارډ سیل دا دی، یو سیل دا دی، دا څه شو، 2 guard cell شو. Between the 2 guard cell there is a pore present called stomatal pores. The pore ته څه وایي؟ دې ته stomatal pore وایي. Through which carbon dioxide is exhaled, through which carbon dioxide is removed from the plant leaves, from plant body. صحیح ده، د plant body نه دا څه کېږي، دا remove کېږي. او که چېرته اکسیجن فرض که په پلانټ کې ریسپایریشن کېږي، نو بیا oxygen is entered to the stomatal pores and reach to the mitochondria mitochondria ته دا ریشي، صحیح ده، دې ته څه وایي، د ریسپایرټري سنټر وایي. نو دلته کې لاړ شي او مطلب ریسپایریشن وشي، صحیح ده. او که کاربن ډای اکساید پروډیوس شي، when the carbon dioxide produced is not utilized in the photosynthesis, then carbon dioxide is exhaled through stomatal pore. So this is the function and this is the structure of stomata. So one of the structure in gases exchange in land plant is stomata. Now let's come to know the second point, which is called lenticel. So خلق دا lenticle pronounce کوي، ها lenticel دی دا، ټیک ده. lenticel څه شی دی؟ These are the small rise pore in the stem of woody plant. For example, مونږه یو پلانټ واخلو، فرض که دا سټیم دی که نه، یو پلانټ سټیم دی، ووډي پلانټ سټیم دی، صحیح ده. نو که د هغې د بارک ته تاسو وګورئ که نه، دا خو ما غټ غټ وایستل، خو هغې کې داسې پور پرزنټ دي، صحیح ده. ووډي پلانټ که تاسو وګورئ د ووډي پلانټ سټیم ته، په هغې کې داسې څه داسې پور پرزنټ دي، دا دومره غټ نه وي، خو دا ما غټ وایستل، صحیح ده. داسې پور په هغې کې پرزنټ دي، او دې ته څه وایي، دې ته وایي لینټسل. دې پور ته څه وایي، دې ته لینټسل وایي. او دا څه شی دی، دا بارک دی، ښه بارک دی. د چا بارک دی؟ د ووډي پلانټ. دا د ووډي پلانټ بارک دی، په دې کې دا لینټسل دي، صحیح ده. په لینټسل کې څه چل کېږي، ګیسز ایکسچینج کېږي. نو په سټیم کې ګیسز ایکسچینج د څه په ذریعه کېږي، د لینټسل. که د لیوز خبره مونږ وکړه، هغې کې سټومیټا. او د تھرډ پوینټ دی روټ هیر، چې روټ هیر باندې کې څنګه، فار ایگزامپل که تاسو وګورئ، دا زموږ سره سټیم دی د یو پلانټ دی نه، که تاسو وګورئ دا ارت دی، دا بیا څه دی، دا روټ دی، صحیح ده، مین روټ راغلی دی، چې کوم دا دغه شي دي، دا څه دي، دا روټ هیر دي. نو که تاسو روټ هیر ته سوچ وکړئ که نه، نو دا روټ هیر څه شل کوي، دا ډیزال اکسیجن د سایل نه ابزارب کوي د ډیفیوژن په پروسس باندې، صحیح ده. دا روټ هیر څه چل کوي، ډیزال اکسیجن چې په منرل کې یا په واټر کې، صحیح ده، ډیزال اکسیجن څه کوي، ابزارب کوي، صحیح ده. د څوک دا روټ هیر را لګي څه چل کوي، ډیزال اکسیجن څه کوي، ابزارب کوي. نو په پلانټ کې ګیسز ایکسچینج چې دی دا په څو پروسس باندې کېږي، په پلانټ کې ګیسز ایکسچینج په مطلب په لینډ پلانټ کې، په ایکویټک پلانټ کې، په ډیفیوژن پروسس باندې کېږي، او په لینډ پلانټ کې په سټومیټا باندې، لینټسل باندې، روټ هیر باندې. اوس سټومیټا تاسو وپېژنده چې سټومیټا څه شی دی، د
هغې نه بعد بیا تاسو لینټسل دلته کې چې موږ کومه خبره وکړه د هغې نه بعد بیا موږ روټ هیر کومه خبره چې موږ دلته وکړه صحیح ده چې په دې طریقه باندې دا روټ هیر چې دي که نو د واټر مالیکیول نه یا د منرل نه دا ډیزال اکسیجن ابزارب کی صحیح ده د سیلولر ریسپیریشن دپاره ډیورینګ ریسپیریټر مطلب چې کله په پلانټ کې ریسپیریشن کیږي مطلب که تاسو وګورئ په نایټ کې په پلانټ کې فوټوسنتھسس کیږي نو obviously no because there is no light او لایټ چې دی دا زموږ سره ریډکټن دی خامخا په کار دی د فوټوسنتھسس لپاره که په دې کې فوټوسنتھسس یا کاربن ډای اکساید یا واټر په دې کې دا ابسنټ یو په دې کې هم ابسنټ نو فوټوسنتھسس به نه کیږي نو که تاسو د شپې وګورئ د شپې صحیح د شپې تیارۍ لایټ نه چې لایټ نه بیا پلانټ څه کوي ریسپیریشن کوي په ډے ټایم کې هم پلانټ ریسپیریشن کولی شي صحیح ده او په سپیسیفیکلی په میډ سپیسیفیکلی نایټ ټایم کې نو څه چل کوي پلانټ ریسپیریشن کوي او د هغې دپاره د اکسیجن چې کوم دی دا ډیزال اکسیجن که په منرل کې واټر کې دا د څه کوي دا ابزارب کوي او دا څنګه ابزارب کوي دا روټ هیر په ذریعه باندې صحیح ده حاجی اوس مونږ خبره کوو د ګیسز ایکسچینج اینڈ ډے ټایم په ډے ټایم کې ګیسز ایکسچینج څنګه کیږي صحیح ده نو که تاسو وګورئ ما تاسو دا خبره وکړه چې په پلانټ کې هم فوټوسنتھسس کیږي او هم ریسپیریشن کیږي صحیح ده پلانټ کې هم فوټوسنتھسس کیږي په ډے ټایم کې هم ریسپیریشن کیږي خو ریسپیریشن ریټ چې دی دا ډېر سلو ایز کمپیر ټو فوټوسنتھسس نو کوم اکسیجن چې پروډیوس کیږي د فوټوسنتھسس پروسس باندې صحیح ده کوم اکسیجن چې په فوټوسنتھسس پروسس باندې پیدا کیږي هغه مچ ګریټر یا ډېر زیات دي د کوم چې په ریسپیریشن کې یوز کیږي نو د دې اکسیجن نه څه اکسیجن خو یوز شي په دې ریسپیریشن کې کوم چې پلانټ کوي په ډے ټایم کې او باقي کوم اکسیجن چې پاتې شو هغه اکسیجن به د پلانټ نه ریموو کیږي دا به په څه طریقه ریموو کیږي وروره د پلانټ نه په پلانټ کې مونږه که ستاسو خیال وي نو مونږ ویل دي چې دا سټومیټا ده دا ټو ګارډ سیل دی ټیک ده دې ټو ګارډ سیل په منځ کې دا څه دی سټومیټال پور دی نو دا ایکسټرا اکسیجن چې کوم دی څه خو یوز شو په ریسپیریشن پروسس کې یوز شو کوم چې په پلانټ کې کیږي صحیح ده دومره خو نه دی یوز شوی که نه ریسپیریشن پروسس په پلانټ کې سلو کیږي او فوټوسنتھسس پروسس مچ ګریټر دی نو کم اکسیجن چې نور څه خو یوز شو خو کم چې پاتې دی دا یو اکسیجن دا به سټومیټال پور په ذریعه باندې څه شي دا به اکزیل شي اوکې نو په ډے ټایم کې تاسو وګورئ هم فوټوسنتھسس کیږي هم ریسپیریشن کیږي او فوټوسنتھسس کې کوم اکسیجن پیدا کیږي هغه په ریسپیریشن کې څه اکسیجن مطلب څه حصہ د دې اکسیجن هغه یوز کیږي په ریسپیریشن کې او باقي چې کومه ده هغه د سټومیټال پور نه څه کیږي ترو سټومیټال پور د پلانټ باډي نه څه کیږي ریموو کیږي صحیح ده او که تاسو خیال وکړئ نو کوم CO2 چې دلته پروډیوس کیږي ځکه چې ریسپیریشن کیږي خامخا نه نو اکسیجن ګلوکوز هغه یوټیلایزیشن به کیږي او څه چل به کیږي CO2 به پروډیوس کیږي ما تاسو ته وویل چې دا پروسس چې دی دا ډېر سلو دی ایز کمپیر ټو فوټوسنتھسس نو کوم کاربن ډای اکساید چې دلته پیدا کیږي نو دا کاربن ډای اکساید دا ډېر زیات سلو دی دا ډېر زیات لږ دی سلو نه دی سوري دا ډېر زیات لږ دی نو دا خو به هم په دې کې فوټوسنتھسس پروسس کې یوز کیږي او د بهر نه به نور اکسیجن ریکوایرډ وي ځکه چې دا دومره نه دی چې فوټوسنتھسس پروسس وکړي صحیح ده فوټوسنتھسس پروسس کوي به دا لږ دی صحیح ده نو ډېر والله به کار دی نو فوټوسنتھسس پروسس به دې له به نور کاربن ډای اکساید د انوایرمنټ نه راځي او هغه به سټومیټل پور په ذریعه باندې انسایډ پلانټ به انسایډ ته ځي صحیح ده دا و زموږ سره په ګیسز ایکسچینج په ډے ټایم کې هم فوټوسنتھسس کیږي او هم ریسپیریشن کیږي نو فوټوسنتھسس کې څه کیږي اکسیجن پکې پیدا کیږي او دا اکسیجن اماونټ چې دی دا په ریسپیریشن کې یوز کیږي د هغې په ریزلټ کې کاربن ډای اکساید جوړیږي
او ډېر زیات نه لږ مقدار کې دغه کاربن ډای اکساید چې دی دا په دې فوټوسنتھسس پروسس کې واپس هم یوز کیږي دغه کافي نه دی د فوټوسنتھسس لپاره د فوټوسنتھسس لپاره دغه اکسیجن کاربن ډای اکساید کافي نه دی نو سیجل کیږي د انوایرمنټ نه اکسیجن کاربن ډای اکساید راځي سټومیټل پور په ذریعہ باندې او کوم اکسیجن چې پروډوس کیږي د فوټوسنتھسس پروسس کې هغه ډېر زیات سیوای نو څه خو په ریسپایریشن کې یوز کیږي خو څه اکسیجن چې دی هغه ریموو کیږي د سټومیټل پور په ذریعہ باندې کې د پلانټ باډي نه ریموو کیږي او دا کاربن ډای اکساید چې دی انټر کیږي د سټومیټل پور په ذریعہ باندې ٹھیک شو اوس که تاسو خیال وکړئ نو نایټ ټایم کې فوټوسنتھسس سٹاپ شي صحیح ده فوټوسنتھسس سٹاپ فوټوسنتھسس نه کیږي چې فوټوسنتھسس نه کیږي نو مطلب دا دی چې اوس د ریسپایریشن دپاره چې کوم اکسیجن پکار و که نه هغه اکسیجن دته اوس دلته کې اویلیبل نه دی نو دا اکسیجن به د بهر انوایرمنټ نه د سټومیټا په ذریعه باندې د پلانټ باډي ته څه کیږي انټر کیږي به ځکه فوټوسنتھسس شو دی او ریسپایریشن به کیږي په نایټ ټایم کې نو ریسپایریشن دپاره اکسیجن ریکوایرډ دی او فوټوسنتھسس خو کیږي نه دې سیم پلانټ کې چې دغه فوټوسنتھسس دې په شان دی مطلب دلته کې خو ډېر زیات اکسیجن پیدا کېدو که نه نو څه به ترې یوز شو او هغه څه به ترې پاتې شو نو کوم به پاتې شو او به د سټومیټا په ذریعه باندې کې څه شو بهر ته به ایکسکریټ شو دلته کې وګورئ که تاسو نو اکسیجن چې دی دا نه پیدا کېږي دلته ځکه فوټوسنتھسس نه کېږي نو دله خو اوس اکسیجن د ریسپایریشن دپاره پکار دی که نه دی پلانټ باډي له نو دا به د بهر نه راځي د سټومیټل پور په ذریعه باندې صحیح ده د انوایرمنټ نه به راځي ٹھیک شو که نه او سی او ټو به بیا پیدا کېږي ریسپایریشن کې هغه سی او ټو به بیا د سټومیټا پور په ذریعه باندې کې څه کېږي اکزیل کېږي د باډي نه به ریموو کېږي او په دې طریقه باندې به ګیسز ایکسچینج کېږي نو مونږ په پلانټ کې ګیسز ایکسچینج ویلو ګیسز ایکسچینج چې دی دا ټو پروسس مطلب دا دی چې ګیسز ایکسچینج هم په ډے ټایم کې کېږي او هم په نایټ ټایم کې هم ګیسز ایکسچینج کېږي فوټوسنتھسس او ریسپایریشن دا دوه پروسسونه دا په ډے ټایم کې کېږي او په نایټ ټایم کې خالص ریسپایریشن کېږي په ریسپایریشن کې اکسیجن څه کېږي اکسیجن د بهر نه پکار دی د سټومیټا پور په ذریعه باندې کې به دا د انوایرمنټ د پلانټ باډي ته انټر شي او د هغې په ذریعه کوم ریاکشن چې ما تاسو ته اوله کې لیکلی او په ریسپایریشن ټاپک کې نو ګلوکوز له خو اکسیجن پکار دی د هغې په ریزلټ کې به موږ له ویسټ پراډکټ کاربن ډای اکساید جوړیږي چې کاربن ډای اکساید کله جوړ شي نو دا بیا د باډي نه ریموو کول هم غواړي که نه نو دا ریموو شي ځکه فوټوسنتھسس سټاپ دی اوس هم دا کاربن ډای اکساید د پلانټ لپاره ویسټ دی ځکه د کوم پروسس دپاره چې هغه ریکوایرډ دی د کاربن ډای اکساید د فوټوسنتھسس پروسس دپاره ریکوایرډ دی که نه چې فوټوسنتھسس سټاپ دی نو کاربن ډای اکساید څه پیدا دا د پلانټ لپاره اوس ایز ا ویسټ شو که نه شو نو دا به اوس څه کېږي د سټومیټل پور په ذریعه باندې به دا به ایکسکریټ کېږي او که تاسو خیال کړی نو د شپې چې کله څوک د ونې لاندې کښېني نو د هغه ساه بندېږي که نه خلک بیا وایي په ما څه دي نو د هغې وجه دا ده که نه چې په نایټ ټایم کې اکسیجن چې دی دا پلانټ څه کوي انهیل کوي او موږ ته خو هم اکسیجن خو موږ هم انهیل کوو او پلانټ هم زموږ نه دغه کېږي نو د دې په وجه کاربن ډای اکساید زیات دي په هغه ځای کې او اکسیجن کم وي د اکسیجن اماونټ کم وي ډېر کم وي ځکه چې پلانټ هم ریسپایریشن شروع کړلی په دغه سپیسیفیک پلیس کې چې دغلته پلانټ هم ریسپایریشن شروع کړلی او ته هم ریسپایریشن کوې نو اکسیجن خو لیمیټډ وي د دې وجې نه خلک بیا وایي مطلب سیچل کېدو که نه ډفرنټ خبرې کوي خلک نو دا و زموږ سره ګیسز ایکسچینج کوم چې نایټ ټایم کې کېدو او ګیسز ایکسچینج چې ډے ټایم کې صحیح ده نو انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به بل ټاپک کوو د خیره سره او زموږ دا چینل چې دی اپنا ساينس टीचर
نا ساينس ټیچر دا درسره سبسکرایب کړئ او که ویډیو مو خوښه شوي نو یو لایک ضرور ورکړئ ځکه د دې سره به موږ ته دغه میلاویږي صحیح ده او انشاءالله بیا به نورې ویډیوګانې هم د خیر سره جوړو صحیح ده نو تاسو زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ دوستانو سره هم شیر کړئ صحیح ده ډېره مننه تھینک یو